د بغلان د کډوالو چارو ریاست په مرسته آی او ایم په دې ولایت کې د جګړو له امله بې ځایه شوو هیواد ته له ګاونډیو هیوادونو څخه د بیرته راستنو سوو او بېوسو کورنیو سره د نقدي پیسو او ژمنیو توکو مرستې وکړې. د بغلان د کډوالو چارو رئیس شریف الله شفق وایي چې په دغو مرستو کې هرې کورنۍ ته 15,350 افغانۍ نقدي او د ژمنۍ البسې دوه کښتونه شامل دي. قرار است کې برای 676 فامیل برای هر فامیل 15,350 افغانۍ ما توزیع کنیم. د پالوی از 15,350 افغانی 3 عدد کمپل، 3 تخته کمپل و یک بسته کمک های زمستانی شامل پوشاک و جاکت و ایگپا. د بغلان مرستیال والی زبیول احساس وای چې د مرستې لڅ باندې شپک سو اویا کورنوی سره کیږي چې لړۍ روانه ده او د یوې شفاف سروې له مخې مستحق کورنۍ په نښه کړي دي څو مرستې ورسره وشي. تیرې یوې دوو میاشتو دوی څه باندې زر کسانو ترمنځ که سروی کړی ده او هغه څخه یې دغه مستحق خلک رایستي دي. د خلکو خپله پیشنهادونه هم کړي او کوم چې له پخوا نه هم په لستونو کې وو په انشاءالله چې په شفافه توګه دغه پروسه وړاندې تللې ده او نن تاسې شاهدان استئ چې په سلګونو خلک ناست دي تر څو خپلې مرستې. هغو کسانو چې د آی او ایم مرستې ترلاسه کړي خوښ دي او له حکومته د مننې سربیره وایي چې په دې ولایت کې حق اقدار ته رسېدلی خو ټینګار یې دا دی چې د مرستو لړۍ دې بېوزلو او بې ځایه شوو کورنیو سره همداسې جاري وساتل شي. د ریاست مهاجرینو لخوا نه موږ ډېر خوښ اخلو او په مناسب کومکونه خلکو سره وکړو او حقیقت کې راغله سروې کړو هغه کورنۍ سروې کړو چې هغه واقعیت ضرورت درلودی کومکو ته. موږ تقریبا یو کال کېږي چې مهاجر سیاست په لومړي ښار ته جنګول لاسه نو د ریاست ماجنه زمنه کوم چې په حقیقي او پاکستان کې مشکل درته غي سروې کړو او هغه کوم امیدوار استرو کې ای کومکو ادامه پیدا بکنه او شفافیت در بینش باشه. شفافیت در بین خواهش از ماست که شفافیت در بینش باشه و ادامه حساب ماجرین دیگه از دولت خود بسیار خوش هستیم که می گفتن که 15,000 افغانی و بعض لباس ها و لباس های زمستانی برای اطفال دیگه امروز برای ما. د بغلان د کډوالو چارو ریاست مسؤلین وایي چې په یادو شپږ سوه اویا کورنیو کې هغه بېوزله او جګړه ځپلې کورنۍ هم شاملې دي چې د دې ولایت له ولسوالیو څخه مرکز پلخمري ته راکډه شوي دي او خپلې مینې پرېښې دي.